a Saudia double action chemical brand power magic washing powder. Washing powder se ho ab kapde zyada mulayam, rang khile khile aur behtareen safedi. A Saudia double action washing powder chemical brand. Managing director Manzoor Hussain, Al Hussain Soap and Chemical Industry. Suno mudosh akora bahar ne hote. Yara dakka swal spinjal naskar dakkat ke prote. تداشی لگ چی روچت تی کنو سگوری ستری خیال نشم کناستی معاملہ خراب دازو کوئی که مکار کونا رسا وشکی دن لاندی پری ہوتی یو پنزوس بوٹا کت تلو نو نابیم پزی پاتی شو آخو بس پاتی شو بنتواد شو زمان دا شوگیرو حسی عدت کلی زمان گدرات لو سوک دی بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع پا نام در رب ذوالجلال خلاف معمول تاسو ته میں خپل موضوع خولا اس پر کوم خبر ہے دا قدر منو تور مردان علاقہ دا او کور دا ثناء اللہ معذور ہے خدا ثناء اللہ معذور پیدا نو یہ حادثے دے دا کٹ کو او تقریبا س دا پینزل لسو کارونا دے پکڑ باندھے پروتے یا زیاد یا کم دل تک صرف دا کرے دا کور اور پائے کی جوڑ شوی او نیمگڑے کمرہ دا چت انتظار نہ کی بلکہ دل تک پا کمرہ دن نا سنا اللہ ہم دا خور ازو انتظار کی دا کمرے چت کو جوڑ شو کو جوڑ نشی جون تیری گی خو سنا اللہ دا دا کڑا مسرن اور جنگ نشی کولے داغ دا کمرے مہامخ باہر ولاڑ یاسر دا خپل رور خدمت کئی او دا ٹول خواری کخ کلک دی دا سڑی مور پلار نشتا او دل تک بزدو ایم چے داغ رونا داغ دا پارا دا مور پلار کردار لو بھئی یاسر سنگے الحمدللہ ٹک ٹاک شکر دے خیرون دی اللہ جون دیر را سلام اللہ سنگے یار السلام علیکم سنگ جوڑی ٹھٹا طبیعت خری شکر دے گزارا کوم سنو مو دو شو پتہ کر یار سوال اس پنجل نس کالو اس پراتو دا غشا نو سے علاج ملاج دے ہوک کنا میرا نن دے کڑے سبا نو سٹا کا پکا سیلا اٹس اپریشن نیم اسپتال ڈاکٹر کڑا وا غوا کے پریشر نم کڑو راڈو نے لگے دلو ناکام شو اس تم سنا اللہ علاج کی گی سو امید دشتا سو او زو خو ٹک ایمان دا کرا گونم گونم سی دی خو لگا پس بانے کے علاج پیسے ہوا علاج پیسے ہوا صحیح بس پیسے ہوا وہ آدم آدھا ہوئے نو کھڑے نہیں نہیں چی نہیں کوئی دن دیکھڑے ہوا آو جی نو نامی ہم پسے پاتی شو آخو بس پاتی شو بنتواد شو مزخ حساب دے سوال اسمین دل نسکار لو شو پراتی دا خشن سدار دغن کی کی جی سوا سم نشتا وای سنا ولا وایا نند دنیا موری زده مورم عالم ده موری سدی تو خود خپل کمرے قیدی بندیوانی وایا وسو گن پراتی دا خشن لا پاسره با ہلے چلے دلہ رونا کیا دا رور میں دے اصل دارا نہ رکھے ہاں جی اس دے کیا ہر سرا نہ دے کے جام مور پلار سوشو مور پلار مڑے دین سی پا سن اللہ
دا سولس پینزلس کالا چھے پکٹ پروتے نو تدا چھے لگ چھے روچت تکی نو سگورے ستر خیال چھے نشم کناستے ماملا خراب سورا مدو شدہ کورا باہر نہیں ہوتے یار دکا سولس پینزلس کالا دکٹ کے پروتے باہر روزے بولے پٹولا نشم ہوتے دارون دیو بازی یار سے کل کے نشم کناستے املا اڑو کی مبار دی ایسے انتری سلور اڑو کی بار دی دا سے چل شو دا سو کوئی کی میں کار کو نہ رس وش کے دے لان دے پرے ہوتا یہ پنجوس پوٹا کا دے تا جاؤں پنجوس پوٹا ہاں جی بیا بس پارا سو ہوتا لنم رہا ہی واسا اس تا سے تکلیف تے سے نولا تو بس دا غد تکلیف تے چھ خپے میں کار نہ کی دیزن لان دے کنیکشن ختم دے کپڑے بدلو لی ماتھی کھو لی پیپو نے بند شاہ بدلو لی کپڑے بدلو لی وہ لمبو لی کار خدمت کھو لی جی بس تکلیف ہو بس صفائی ہو کول واڑی خام خا جی بار کی گران کار دے پسیڈ اڑو دی دا سی گنا ہاں سی دا کولی پسیڈ پسیڈ نہیں شوڑے پسیڈ نہیں شوڑے دی ہاں تھوڑے را محتاجی دا ہاں جی تے او دا علاج نہ پاتے بس علاج نہ پاتے جی سارا موبائل نمبر سے 0342 9633 755 0342 9633 755 واٹس اپ شتا ہاں جی شتا دے خوشحالی کنی زمان گا درات لو سوک دی ناصر اللہ ناستی ہوئی دی تم بیتے خیالی نای اثر نے لاؤ کا چھتے بل مخ رخ کاری شی پاغرز با پدامان سا مخ تیری شی زمان نن پاکی و مخ زیادی مرا گئی دا جن دا دیر و خگونا لرے دی دا دے احساس ما تا نکی گی یا سر تا ہم نکی دا دے احساس دتا کی گی سر اللہ تا چھوے چھ باہر اسمان کا تلغوڑے او تخ وہ ڈر خود کی یار گھنے تزم نہ تپوس سنولا نہ کو گھنے تز گھوڑا بس کے پشین پشنو پلو و تیرے کے سیوا اور دکھری پوجا کے بعد مشران سر ناستے کے آخا الگ کے تاسو کوئی ڈیرے مزے کرے نہ دو ادری سیزون چمایات کر سنولا تھا منگ روٹین کے کہو استاد اپار ودا سم آسمانی بالکل ارے احساس منگ تو دونوں نے کی دا احساس نمگڑی نم خواصر اللہ تے کی نہ یاسر نمبر بتا اس تخاری مردان کے تو روڈیر مشہور علاقہ او پائی کے سر اللہ چنو بندی باندھ دے او داخو رم نہ کرے دے در سلور نے دی اور داٹور خواہ کخ کی خوارے مزدورے کئی لوگ پلارشتا دینا او دا سڑے نمگڑے دے یا سرا دا را تا وایا چې د تاسو د قسم سیزونو ضرورت دی چې دا غی پیلو کو غوښتنو بس جی نور خو دا سی د علاج کول غواړو خو بس اوس پیسو مې سي نشته دي پیسو نه کار خراب دی علاج کې دی شي جیول نه شي کې دی هو مجبوری ده اوس ها جی په کله مړ خبره غوا د 10 چانس شته چې د علاج شي
جی ولی بنی خو مونږ مخکې مل علاج کړو خو ناکامیاب شوی دی کنه دا غین پس یو ډاکټر ویلی خو بیا پیسې نه وی الله کوي چې په ذمہ واره وي هغه پیسې مې کم ځای نه روړې وي هغه پیسې او مخکې لګا شانتی زما غا مول خرڅ جوړه و ها اوس هم سزما کشتا کنه نه جی اوس نشته دی او غریب سره سی او خو سره هیڅ نیو کسرین غم بیا بیماری ته یو سی په خوا ما ته او بابا ویلیو الله ری ژوندې لري وی بچیا وی زم خو د خپلې سی اسمانه مشت سلام الله جی ان شاء الله زه کوشش کوم چې الله دې روح کې سی وی جی چې اساس مالی مرسته وشي نو لګبار لګبار یې ټکا پکا امید به پیدا شي سړی امید پیدا شي بیا سړی په خپل پخ کې ان شاء الله ان شاء الله د څه خو کې الله خوشاله خورا کې څه خو خورا کې هو بس خشم فخ مثلا خ کې مطلب تا پر مر وخه مخه اوس مله مونږ ته تلې خو مله خورا خنه دانی پکا بالکل بالکل ان شاء الله زالا با ان شاء الله خیر کی خا او تو شیو جوڑا والے نو بس بکرو نس ہاں بس پرتے م کہ زڑی گی سرونا اخری اخری تپ سن نہ کوم پدی کٹ پرو د پنزل سو کالو پدی کمرہ کی تپ پروتے استاد ایک کمرے راٹول دی والگی ما تخ کر تپ او کچا کمرہ کی پروتے ستڑ کی سراجی زمانہ کی دادی چھ سو گرز خشم خیر اللہ سلام اللہ دعاڑے رکھا کجون دیا استا تم بولا واپس رام نہ لم ہو زبزان خبروں ماں ستاڑخ تک یخلی سلے ہم دا بدلون رالا زو پہ خوشحالے گم زب استاد حال ازان بے غور کوم نہ ان شاء اللہ عزیز دا زما وا تر تاثرہ یا سرا دا ډېر تکړه سړی دی چې دې په دې حل کې هم چې څورلس کال د قید تیر کولا تیری او د په مخ بیا هم خندار دا ډېر تکړه خندور سړی دی بالکل صحیح خبره ده جی دا لکه مخکې نن لکه تکړه کنه او دې چې کوي ته پرېم وته لکه تغه وته نو لکه چې څنګه مغه نو علي سم نو لکه خو په سور بیا هم لکه आवाज خلکو ته کوي لکه په مزره په سره کوشي نور مې خوب نه کوي ها جی خو مطلب د خپل ژوند ښه سخت خو په نره مقابله کوي بالکل خو په نره کوي جی ډېر ډېر مهرباني خوشاله اوسه قدر منو د یاسر بای نمبر به تاسو تخکاری ما دغه نمبر تاسو را به تا کولی شي ای ودا سي سړي چې هغه د ژوند خوګي نه لیدلې خو دغه په مخ مسکا د خبرې ثبوت ته چې دا سړي ژوند غواړي د ژوند خلا او د ژوند خندنې غواړي خو یو حادثه د ژوند د دنا غټول هر ساغستري دلې د ژوند ډېر تراخ ور کړی خو د په مخ راغلی وړغوند کې خندا موږ له همدا احساس راکړي چې تاسو په ژوند کې رسې کمې شي ته خفه تاسو خو دنیا وینې دنیا د خوندونه فائدہ او چته هر څه ګوره یاد ساته د خبرونه د دې هم یو متقاضی رچ تاسو شکر وباسه دا ډېر خرج چې خپل کور بهر نشي وته او ناشتي تا دا غی دړنه تاسو کې من خو پخپل جون کې ډېر مزي چرچې کوم زمون دا پخپل خپل ګرځېدل دا هم ډېر لوی نعمت ته او دې لوی نعمت لید قاتل لوی نعمت ته د خپل چم د خپل کلی دا شینکې قتل دا هم ډېر لوی نعمت ته خدا دې نعمت اندازا صرف ثنا الله تعالی مونږ ته الله تعالی دیو کی چې د دې خبرونه نه پس د ثنا الله په مخ راغله دا خندا دایمي پاتشي ټول وای امين